حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہما روایت کوي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک او فرمایل چې پس خیدل دو قسم خلق باندې کولې شي. رجل اتاه الله مالا فسلطه على هلكته في الحق، یو هغه چې الله تعالی ورته مال ورکړی وي او د الله تعالی په لار کې د خرج کولو توفیق ورته هم ورکړی وي. ورجل اتاه الله حکمتا فهو يقضي بها ويعلمها، دویم هغه څوک چې الله تعالی ورته حکمت ورک، علم ورته ورک او د هغې په ذریعه صحیح فیصلې کوي او په خلقو کې خوري. د حدیث شریف مطلب دا دی چې پس خیدل نه دی پکار، کړېدل نه دی پکار، حسد نه دی پکار او نه داسې شیشته چې سړی ورته وپسخېږي سوا د دې دو خصلتونو نه چې انسان ته الله جل جلاله مال ورکي او دا توفیق ورته هم ورکي چې د ربي کریم د رضا دپاره خرج کوي. دویم هغه شخصیت چې ربي کریم ورته علم ورکړی دی او بیا ورته دا توفیق هم ورکړی دی چې په هغې باندې صحیح فیصلې کوي د ربي کریم د رضا دپاره، خالص د ربي کریم د رضا دپاره دغه علم په خلقو کې خورئ. نو داسې خلقو پسې کړېدل پکار دي چې ای ربي کریمه دغه شان نعمتونه په مونږ باندې هم وکړه. د ده مبارک نه بل حدیث شریف داسې روایت شوی دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک فرمایي ایکم مال وارثه احب الیه من ماله. رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک فرمایل آیا تاسو کې داسې څوک شته چې هغه ته د خپل مال نه د وارث مال زیات محبوب؟ قالوا یا رسول الله ما منا احد الا ماله احب الیه. صحابه کرام عرض وکړو یا رسول الله صلی الله علیه وسلم مونږ کې خدا سے هیڅ څوک نشته هر چا ته خپل مال زیات محبوب دی. نبی علیه الصلاۃ والسلام مبارک او فرمایل د مال خو هغه دی چې مخکې ولېږلو په نیکو کارونو کې خرج کو او د آخرت ذخیره جوړه کړه، اوس وروستو پاتې کېدونکی مال خود د وارث دی. نو د رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک د حدیث مطلب دا دی چې انسان ته دا پکار دی چې په خپل ژوند کې د خپل مال نه د الله تعالی د رضا دپاره دغه مال خرج کی، صدقه ورکی، یتیم فقیر مسکین ته ورکی. ربي کریم په دې باندې ډېر زیات راضي کیږي، ربي کریم په دې باندې ډېر زیات خوشحالیږي. او انسان چې مړ شي او د دې مال باقی پاتې وي نو د نن سبانې زمانې دغه خلق داسې څوک به پکې الا ماشاءالله وي چې د مال به راوخلي او داسې به ربي کریم د رضا دپاره چاته ورکي. نو داسې کسان ډېر کم کوس پیدا کېږي. مقصد د خبرې دا دی چې د خپل مال نه چې الله ربي کریم درته مال درکه یا درته علم درکه د ربي کریم د رضا دپاره، بس دغه نیت جوړ کړئ. عدی ابن حاتم رضی الله تعالی عنه مبارک د حدیث راوی دی. هغه مبارک فرمائی ان رسول الله صلی الله علیه وسلم قال، نبی کریم علیہ السلام مبارک فرمایل اتقوا النار ولو بشق تمرتنا، ځان د اور نه بچ کړئ اگر که د کجوري وتلو کړه د سره وي. دا د ربي کریم د رضا دپاره چاته ورکئ، ربي کریم به تاسو د اور نه وساتي. نو ګوره سخاوت او جود او د الله تعالی د رضا دپاره د خپل مال نه لږ شی خرج کول دا نیت دی وي چې ربي کریم په دې باندې خوشحالیږي، ربي کریم به تا د هغه ناکاره اور نه بچ کړي. نبی علیه الصلاۃ والسلام مبارک نه یو بل حدیث شریف جابر رضی الله تعالی عنه مبارک را نقل کړي. هغه مبارک فرمایي ما سئل رسول الله صلی الله علیه وسلم شیئا قط فقال لا. حضرت جابر رضی الله تعالی عنه روایت کوي چې دا صحیح چیرې نه شوي چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه څه څیز غوښتلی شوی وي، هغوی صلی الله علیه وسلم فرمایلی وي چې نه، نبی کریم علیه السلام مبارک به همیشه دپاره ورکړه کوله. مبارک سره به چې څه په لاس کې ورسره وو. اوږده اوږد احادیث امام بخاري رحمت الله علیه نقل کړي دي. محدثینو حضراتو په هغې باندې بلا تشریحات کړي دي چې د سرور کائنات د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم خاصیت داو، ربي کریم ورته دا خاصیت هغه مبارک ایښودلی و
سب ور سره پلاس کې ورسو سائل براغه تپوس به ترنه وکړي سوال به ترنه وکړي مال راک یا رسول الله نبی علی السلام مبارک بورلا ورکولو منع به نه کولا د نبی کریم علی السلام مبارک خاصیت داو صفت داو ربی کریم مرتضی توفیق ورکړو ربی کریم د رسول الله مبارک په نقش قدم باندې مټول روان کی امین کړو حضرت ابو هريره رضی الله تعالی عنہ مبارک د حدیث راوی دی هغه مبارک فرمایي قال رسول الله صلی الله علیه وسلم دی حدیث شریف متوجه شي و نبی کریم علیہ السلام مبارک فرمایل ما من یوم یصبح العباد فيه الا ملکان ينزلان فيقول احدهما نبی علیہ السلام فرمایل هیڅ یو ورځ داسې نه تیریږي چې سحر کله د الله تعالی بندگان بیداریږي نو دو فرشتي د اسمان نه نازلېږي او وای اللهم اعطي منفقا خلفا یا الله جل جلالک خرج کون کی تا خبد لور کی ګوره ملائکه علیهم السلام ستاد فرض دعاګانې غواړي چې تا یو صدقه ورکړه د خپل مال نه دي څه خرج کړه د ربي کریم د رضا د فاره ملائکه علیهم السلام ستاد فاره د مغفرت دعاګانې غواړي ستاد فاره د قبولولو د قبول لیدلو د فاره دعاګانې د ربي کریم نه غواړي او فرمای اللهم اعطي منفقا خلفا اے ربي کریما خرج کون کی تا خبد لور کی او دیم وای اللهم اعطي ممسكا تلفا جمع کون کې یو مال جمع کوي ربي کریما دغه بخیل تباہ کړي ربي کریما هلاک نو ګورا ملائکه علیهم السلام د چا د پاره دعاګانې غواړي د چا د پاره د بربادي دلو او د تباہ کېدلو دعاګانې غواړي نو ګور الله جل جلاله دې مونږ تاسو ته دا توفیق راکړي چې د ربي کریم د رضا د فار مال خرج بخل پسان کے رانه ولو ځکه سرور کائنات رسول الله مبارک فرمایي صلی الله علیه وسلم خصلتان لا تجتمعان فی مؤمن البخل وسوء الخلق دو خصلتونه په مؤمن کې نه جمع کی یو بد اخلاقی او بل بخیلتوب کوم انسان کې چې بخلو کوم انسان کې چې بد اخلاقی وا نو ګوره دا د مؤمن خاصیت نه ده د مؤمن صفت دا نه ده د مؤمن صفت دا ده اخلاق کولی او سخاوت پی غالب بخل با نکی خا اخلاق با کئی دا د مؤمن صفت ده نو ګوره دو خصلتونه په مؤمن کې نه جمع کیږي یو بد اخلاق او بل بخل ربی کریم دې موږ د دې دواړو ناکارو صفاتونو نه اوساتی چې یو بخل ده او بل بد اخلاقی ده د غشان عبد الله ابن عمرو ابن عاص رضی الله تعالی عنهما مبارک فرمای ان رجلا سأل رسول الله صلی الله علیه وسلم ای الاسلام خیر د نبی کریم علیه السلام نے تپوس وکړو د اسلام کومي خوبیانې بهتره دي نبی کریم علیه السلام مبارک ورته فرمایلا تطعم الطعام وتقرأ السلام على من عرفت ولم تعرف خلق باندې خوراک کوا اشنا او ناشنا باندې سلام اچوا دا غوره بهترین اسلام ده دا بهترین خوبیان دي نو ګور رسول الله مبارک په تمام احادیث کې دا احکامات دي او دا تعلیمات او دا تبلیغات دي چې ځان باندې سخاوت لازم کړي او ځان د بخل نه وساتي او سلام رایج کئی سلام خور کئی سلام نشر کئی کتی فی جنے کنی پی جنی دامیو قسم لسخاوت دے اچاہتا دعاگانے غاڑی نو گورا دا سخاوت جود دا دا اللہ تعالی یو فضل وی چی پچا باندے ربی کریم دا فضل وی ربی کریم دی مونگ دا داسو صفتونو نا چرتا محروم نکی او اللہ جل جلالہ دی مونگ او تاسو باندے خپل فضل او کرمو کی چی مونگ باندے بخل غالب نشی